وری کې تم باندن شوا کډوال جنې دا وطن رمان کمینا بورجل دیو تپ کې نوې شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کې مهربانه دي حضرت نظیم لګرو دا سیدا چې عمران دیوانا یاد سحر لاغه نه باندې شعرونه اورم خوای وای ناغه ځینی خلک پر اختیار دیوانه ځینی خلک پر اختیار شعر لیکي عمران څنګه یار شعر راته وای ښا سر جی و یسو سیرونه مو ام بی بی یو غزل وای پشاړو دشت باندې کر غواړي او ژوند تیرول هم لوی هنر غواړي زما د دوستر گینول هیڅ نه غواړي او ګل دیدار استاد بشر غواړي او خدایا په مونږ کې اتحاد پیدا کې وډون به نور سخو بس نظر غواړي وے ہسی نشی ساز او سور ہم پسکی گی او دا زخمی زلب تکور ہم پسکی گی وے چی سن خوری بدبو ندرو می دخلین او مخترانو تا پیغور ہم پسکی گی وے ما تشپانے با سوک سزان پوری پریدی ما تشپانے با سوک سزان پوری پریدی او دوی آران خو رور او رور ہم پسکی گی وے چوجود دی ور لور کړو د ګل پانی نو لویا خدای الله ولور هم پس کی بے غیرت را تما وای پختون یم زورا ور یارا زور هم پس کی وے خلک وای دی ونه د نه په هیګ روغ خلک کله کور هم پس کی بل وای دی وانه میرا باندې سر سر دی وے دہ سنا چ محبت نشتا او محبت ستا زمو قسمت نشتا خپل د یو بل سره مینا کوي او د دینه غره عبادت نشتا بیا به دولت وی خو جانان بنوي او سی جانان ستا د دولت نشتا و د خپل مینې ته هنر پکار دی او مونږ کی دومره سیاست نشتا سیر دے منصور سے بخیری یو سیر بوئی وی ہر چاہ تا مکا وزما دا سادگی خبری و پخ پلا خاندہ کلے کورا پوری مخاندہ و سلام ہر چاہ تا مکا وزما دا ہر چاہ تا مکا وزما دا سادگی خبری و پخ پلا خاندہ کلے کورا پوری مخاندہ یا وی دخ پلی دبل وطن دا دانشور و ناس تا خون نکڑی د بل وطن د دانشور او ناس تخوان نکړي وو د خپل خاورې لیوانی په سړی خلای وي عجیبه چل ده نه سجان او نه پہچان سره وو د خکلی خکلی قدرتی په سړی خلای نه لیوانا ولې د دنیا د سلری غول لري ګرځي دنیا نه ما ولې د وختي کله سترو کې وخت کې راځي کله بلا ما سکیږي ولې نه سر جی خاص مسالہ خو نشتا دا بس اسی کلا واری خپل مرض دا وجنا لگ دا سی سو چل لے دا لگ ذہنی کمزور دیا ہے دا وجنا دا سی تو خام خلی وانے بزان پوئے گی چی ٹک نئے وان نو دوم رکھ پوئے گو بزان لان نا اللہ دی خسا تا بلدہ چه مړه جون بکاو کار څنګه ده څنګه ده خیال لې بیل هم بیل او خبې کو ان شاء الله ار څنګه چې ده او سور ته بیا سم دنیا نیم غړې ده کسو خره کسو بد دی زیبا بیل او د یو سور از جون دی او سولې جی دی تیرې وشي ما شعر دې مانه خو سیر دې خو مقصد هم دا چې شکر دې چې دا ژوند د چا انتظار نه کوي کنه نه زه خو به وجلې وم کنه لکه چې وار طریقې طریقې قرار څنګه کیږي منصور سره تاسو کې یو هغه غزل وې مهرباني بوې تاسو وې لو کوله شما غسو نور یا دیوانه راته پرمایشو کو د
وختي نه لګیم چې د دسه خواهش پوره کوم. نو پاولنی ځل باندې سکل مې ورته چې روټۍ خور کړه مې چې اوبس کو خو دسه ونه منل. خو دا غزل فرمایش وکړو نو چې بس هغه ورته ویم باره چې هغه خبر زما په سترګو کې د سوال نه وا. هغه خبر زما په سترګو کې د سوال نه وا. هغه مې نه و خو مینې ته لیواله نه وا. یا به ما پسې خپاو یا به بل څه چلو. خو چې ډولۍ ته ورختله نه خوشحاله نه وه. ګیډۍ وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم. زما واسې په نصیب کې کلیواله نه وه. هغه هوښیار وه د مخکې نه ډاډه اوسېده. هغه چتلا هغه زما په رنگ بدحاله نه وه. ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چال اخلي ته په مخ بیا په هر شعر جاڼې کنه یار. هغه دستر ګروش نای ولد کو میرا وړم درنګ رنگ پټو کور بدر لډ کلم خو هغه د پیرو تندرستی درلد کو میرا وړم جمر پیزوانو می خکه بدر لهو راوړم خو هغه نیم دټم وړم نیم نیم نو منصور دی پو حق کس ہے دردی ددڑا ہے در تسکین ہے کینی نو دا لیون فکر بے مڑا کی در ہے